موسی علیہ السلام د زمانه یا الله ته بچرته جامع به خیرنی چې درته وي یا الله ته بچرته سر کې به سپګي شي چې درنه و بس خدای ته بچرته زما د دې ګډو ډېر مزیدار پي دي چې لګي در باندې اوس موسی علیہ السلام ته را پیښ الکه دا څه ویل جی خدای یادوم کنه بیړه دې غرقه شه دا خو د شرک الفاظ دي د کفر په دې خو کافر کیږي اگر به ورته ویلې چې که زه کافر کېږم ما خو یو کال شو چې زه دا وظیفه کوم موسی علیہ السلام هم جلالی شان و هغه ورته یو کال شو چې بیړه دې تباه ده اګړې په ځای پرېښوی ولاړو یو کنده کې نسکور پرېوته چې خدایه نو زه څه پوهېم چې ته څنګه خدای او څنګه یادول غواړې ما خو ټول عمر ګډې او چیلۍ سر ولیدي نو ما ته څه پته ده یا الله موسی علیہ السلام ته وحی وشو مولانا روم وی چې وحی آمد سوء موسی از خدا وحی آمد سوء موسی از خدا بندے مارا چرا کر دی جدا موسی ته وحی وشو چې زما یار دی ولی ما نه جدا کو اګډ به خو زما یارو یا الله هغه خو داسې ویل ورته نه کنه موسی تو برای وصل کردن آمدی تو برای وصل کردن آمدی نے برائے فصل کردن آمدی تو خو ما دې لګلې چې ما سره د خلکو جوړ کا ما سره د خلکو ګټ جوړ کا ما دې نه لګلې چې ما نه دوستان جدا کا اپوی دونه د خدای یادولو په چل باندې ورشه چل ورته وخایه ته ورته چل وخایه بیا تماشا کوه موسی علیہ السلام په نیمه شپه کې منډه کړه او ګډبه پسې وره او د هغه د یادولو چل یې ورته وښود زما عزیزانو ما تاسو ته 13 جمعو کې یو ټکی کړی چې الله الفاظو ته نه ګوري الله دې ځای ته ګوري کوم ځای ته دې ځای ته د ګډبه د دې ځای قدر دې وکتو اسمان سره خبرې د شرک کولې د کفر کولې لیکن دې ځای کې رابطه او تعلق صحیح و نو فائدہ پہ اللہ دا سے مرتب کړه چې پیغمبر لهم تنبیه ورکړه معامله ماما د دغه ځای ده معامله د دې نه چې صاحبه مسله دې په وګي او د تبلیغي اجتماع ته تللی وم پېښور کې چې وه یو افسر مې ولید نو مسله یې په اوږه وه نل داسې کې دا دلته دوړي مړي نو لږ دا چومه پې کېنم خدای دې مال سټه وباسه ولې مال خدای دې خوار که عقل زده د معشوقي هغه عاشق خوښي چې خړ پړي ویښته ببري په خاورو کې ورته ناستي د دې څه مثال شته مالاو حضرت عمر چې وفات کېده نو وصیت یې وکړ چې زه چې مړ شمه نو زما په دې مخ خاورې ومږئ چې خړ مخ معشوقې ته لاړ چې رحم یې راباندې را چې څومره ورته خیرن او خړ پړې هومره به یې خوښ دا پاکه مسلط قالیني راغستې ده چې صاحب به په دې کې دا ګورې نه څومره لوی لوی خلق چې دی په دې ځمکه پراته دي یا د تبلیغي اجتماعګانو ته چې لاړ شم هلته ګورم ما ته د رحمان بابا شعر رایاد شي چې بادشاهان واړه پراته دي لکه خاورې په مزار د درویشان
بادشاهان واړه پراته دي لکه خاورې په مزار د درویشان. تاسو خیال راغی؟ نو عرض مې دا و چې معامله د دې ځای ده، معامله د ظاهر بیروبیت نه ده، معامله د دې ځای ده. دې ځای ته ګوري چې زما متعلق ستا دې ځای کې څه چل دی. په خدای قسم پیغمبر ویل یو داسې سړی درته وښیم چې ټول عمر یې خدای سره ډزې کړي او اخر کې جنت ته لاړ شي. صحابه اریان شو چې الله دا به څنګه سړی زمونږ خو بیړه غر کړ. ویل ګورئ په یو جنگ کې اوس کافرو د کافرو د ډلې نه رامنډه کړه دلته او پیغمبر ولاړ دی او د هغه په لاس یې بیعت وکړو. چې بیعت وکړو مغه توره چې مسلمان پسې راغستې وه په کافرو ورغی، چې پې ورغی هلته شهید شو. چې شهید شو لاش یې راوچت کړو. پیغمبر ویل دا سړی دی ټول عمر ما سره خدای سره ډزې کړې وي 15 منټه کې جنت ته لاړو. معامله د دې ځای ده، معامله د بیروبیت نه ده، د دې ځای